زمان په معاشره کې دوه قسمه خلق دي. یو قسم خلق بستا تعلق پرې کوي د الله نه، دویم قسم خلق بستا تعلق پرې کوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. دا خبر ما یو څو کې ذکر کړی. کم خلق چې ستا تعلق د الله سره پرې کوي هغه په دې طریقې سره ته خواله اورلی او نه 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 الله ستا ستا خبره الله اوري ګناهګاره. نو دا دعاګانې او دا بخنې خو دي د دې ګناهګارو دپاره. نو چې د دې ګناهګارو الله نه اوري نو بیا د چا اوري؟ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. الله وی پیغمبر زما هغه بندگانو ته ووایه چې په ځانونو یې سم زیاتی کړی دی، یعنی ګناهونه یې کړي دي، د الله د رحمت نه مونه امیده کېږي. دا الله که چاته وایي چې چا ګناهونه کړي دي، الله وی زما د رحمت ته به ننه امیده کېږي. او دوی نه جي چې الله ته څنګه رسي؟ ها نو څه وکړمه؟ ته داسې کار وکړه دغه پلاني درګاه دربار ته یا قبر ته یا پیر صاحب له خوا له ورشه هغه به دې الله ته ورسي. نو د الله سره ستا رابطه څه شوه؟ ختمه شو. ټوله رابطه او تعلق ستا د خاورو سره شو، د خاورو د ډیری سره شو، د بابا سره شو، د پیر سره شو، او د نیکانو د اولیاء الله سره شو. خو د چا چې دا بندگان دي دا نیکان خلک دغه سره تعلق ختم ختم شو دا تعلق. نو کاروبار به کوم روان شو؟ او که څوک معمولي څه وایي چې وایي نه جي دا بزرګان دي دوی خلک الله ته رسي. دویم قسم خلق تا د پیغمبر نه منع کي دا حدیثونه او دا تاسو قیصه راغستې ده او بس مولوي صاحب چې څه وایي دقه ده. او که ته چېرته د قرآن آیت وې او یا حدیث وې او ترجمه وایي ته به پوهېږي؟ ته به پوهېږي؟ نه غریب ګډوډ شي هغه عام سړی وایي نه علم خو ما نه دی کړی، خو لکه دا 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 حدیث راته وایي چې علم دې نه دی کړی بیا خبرې مه کوه. حدیث او قرآن دا وایي زمونږ کار نه دی ولې یاد ویله په دې صرف مولیان پوهېږي. زمونږ کار دا دی چې خپل مولا مضبوط راونیسه. نو د پیغمبر سره ستا رابطه څه شوه؟ ختمه شوه.